سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين أما بعد زما د ایمان او د اسلام ورونو الله جل جلاله سره زما ټول حسناتم الله جل جلاله د جمعې د ورځې قبول کړه او الله جل جلاله د زموږ تاسو توفیق د دې راکړي چې د هغې عبادت وکړو څنګه چې ښایسته وي او شاید او باید وي د هغې ادایګي وکړو خپله بندګي په داسې یو ترتیب عاجزانه او په ذلیلانه توګه باندې اظهار کړو چې د الله تعالی د عافې وړ وګرځېږو زما ورونو ما بله هفته کې هم د اقتصاد په باره کې د اسلامي اقتصاد او د اسلام اثر په اقتصاد کې په هغې کې خبرې وکړې او الله جل جلاله په قرآن عظیم الشان کې او رسول الله صلی الله علیه وسلم اقتصاد یا مینه روي په هر شي کې چې وي که په رفتار کې وي که په اخلاقو کې وي او که په نورو خویونو کې وي او په اوسېدلو کې وي او که په نفقه کولو کې وي نو الله جل جلاله مینه روي او اقتصاد خوښوي او دغه متوسط رفتار په ټول قرآن عظیم الشان او په سنتو کې د دې لپاره هدایت شوی دی چې یو انسان اقتصاد وپېژني او مینه روي وکړي او مصرف ونه کړي لکه مصرف کول او اسراف کول په قرآن عظیم الشان کې او حدیثو کې ډېر زیات بد منزلت لري او غلط کار ورته ویل شوی دی دومره خبره دا ده چې کله اقتصاد سړی کوي نو په خپله په دغه اقتصاد یو سړی منظم کوي په خپل ژوند کې په هر شي کې افراط او تفریط نه کوي بلکې یو متوسط حد غوره کوي او د دې متوسط حد د غوره کولو دپاره مؤمن د دې لپاره دی چې الله تعالی په نظر کې ونیسي او د الله او د رسول احکام په نظر کې ونیسي کله چې د احکام په نظر کې ونیسي انسان به په خپله باندې معتدل وي عدالت کې به وي برابرۍ کې به وي تجاوز کې به نه وي د الله د حدودو نه به نه اوري او د الله حدود به پېژني کومې پولې چې هغې ته ټاکل شوي د شریعت او د اسلام نه په هغې باندې به برابر رواني فلهذا د قرآن په ډېرو آیاتونو کې لکه دا نن چې ما هم ولوستل د بیع او د شرا دپاره راغلي مګر دغه بیع او شرا همیش دپاره چې راغلي دي په قرآن عظیم الشان کې د دې سره د الله تعالی عبادت ذکر شوی دی او د الله عبادت دا دی چې موږ الله ته مسؤول یو او د عبادت معنا دا ده چې موږ الله ته خپل ټول راپور ورکوو چې ما څومره تیرې کړې دی بیع او شرا رانه خطا شوی اخیستل او خرڅول پیرل او پیرودل رانه خراب شوي دي او که نه نور کوم غلط قدم مې اخیستی او د اعتدال څخه وتلی نو ځکه د الله تعالی د عباداتو سره دا ذکر د دې راغلی نن هم همدا قرآن عظیم الشان کې په صورت جمعه کې او د هغې نهم او لسم او یولسم آیات کې داسې فرمایي یا ایها الذین آمنو ای کسانو تاسو چې ایمان راوړئ اذا نودي للصلاة کله چې اذان وشي او اواز اوچت شي او درته دعوت وشي للصلاة دپاره د مانځه من یوم الجمعة د جمعې د ورځې درته وشي فاسعوا فلهذا تاسو کوشش وکئ منډې واخلئ او سعی وکئ او متوجه شئ الى ذکر الله د الله ذکر ته وذروا البیع او پرېږدئ اخیستل او خرڅول پرېږدئ ذلکم خیر لکم دا ستاسو دپاره خیر دی ان کنتم تعلمون که تاسو چېرته پوهېږئ د الله جل جلاله دین د معاشرت دپاره د الله تعالی دین د عبادت دپاره د الله تعالی دین د ټولنې او د اجتماع دپاره دومره یو ښایسته اکسیر او دومره یو ښایسته مرهم دی چې ټول تفرقات هغه شیونه چې ټول انسان بې اتفاقه کوي هغه د منځه وړي نن هم درته همدغسې وایي کله چې تاسو ته اذان وشي نو اذان په وخت کې رادرومئ راشئ او د جمعې ورځې ته حاضر شئ او د جمعې د ورځې کوشش وکئ چې راشئ یعنې هر څه پرېږدئ دوکانونه وتړئ ګاهکان رخصت کوئ خپل بیع او شرا پرېږدئ کوم یو نور کار کې چې لاسونه نښتي وي هغه هم پرېږدئ او ځان راورسوئ جومات ته ولې چې تاسو ته اذان وشو
دا د الله جل جلاله دا نودي للصلاة علما داسې وایي چې قرآن باندې اذان ثابت شوی دی. نودي الى الصلاة چې کله اذان وشي او یا اعلان وشي نو تاسو راشئ، قرآن باندې ثابت شوی. خو دغه اذان کې فرق دا دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې به دغه اذان او د خطبې په مقابل کې کېده او خطبه باید بین یدی امام ویلی شي، د امام مخې ته باید وویلی شي. دغه اذان کول دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې و دا اذان، او دې اذان ته به خلک راتله. د دې اذان سره نور به کوشش کوو هر څه دکانونه به بند شو او صرف د الله تعالی د رضا دپاره به راتله. دا اذان د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې مو هم د اذان یو اذان او بیا وروسته د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په خلافت کې هم او بیا ورپسې د عمر رضی الله عنه په خلافت کې هم دا درې واړه دورې په دې کې تېرې شوې چې د امام مخې ته به اذان کېده او دا یو اذان همدغه د جمعې د ورځې اذان. د عثمان رضی الله عنه په وخت کې خلک ډیر شو او خلک راغله دې دپاره چې ډیر شي او ډیر خبر شي. نو عثمان رضی الله عنه حکم وکړ چې بهر د مسجد نه یو بل اذان وشي، لومړی اذان کېږي. د لومړي اذان سره به سم خلک راتله جومات ته. او اوس د دې اذان لپاره امام صاحب ابو حنیفه چې کله وایي چې تاسو وزر البیع یا بیع پرېږدئ او شرا پرېږدئ، خپل د دنیا کارونه پرېږدئ، امام صاحب ابو حنیفه وایي چې کله دغه لومړی اذان وشو چې د عثمان رضی الله عنه په وخت کې شوی، ولې چې د عثمان رضی الله عنه هم صحابي او خلیفه دی او د هغې عمل هم سنت دی او په هغې باندې اجماع د امت ته او د هغې نه تر دې وخته پورې دا 1400 کاله په دې باندې اجماع شوې ده او دې ټولو پې عمل کړی دی. امامانو، ائمو، صحابه کرامو، تابعینو، تبع تابعینو ټولو په دې باندې عمل کړی دی چې د الله جل جلاله دپاره د جمعې اول اذان وشو تاسو هغې ته فسعه ولاړ شئ. نو امام صاحب ابو حنیفه هم همدا وایي چې د دې لپاره راشئ. هو امام صاحب مالک او امام صاحب شافعي هغوی بیا دا وایي چې دا دویم اذان دی. امام احمد صاحب هم کله د امام صاحب سره کله د دې سره، خو په هر صورت باندې دغه اذان ټولو خلکو منلی دی او دغه ټولو ذهنو کې اوس کېږي. نو د دې کوم ضرورت نشته، دې ته د امت اجماع شوې ده چې دغه اول اذان وشي ټول خپل کاروبار پرېږدئ، بیع او شرا پرېږدئ، اخیستل او خرڅول پرېږدئ او راشئ مانځه ته. چې اوس مانځه ته راشئ من یوم الجمعه د جمعې په ورځ باندې د دې مونځ هم خاص شوی دی. د جمعې د ورځې په باره کې امام صاحب شافعي وایي د سهار نه چې طلوع شي او اسمان طلوع وکړي، لمر طلوع وکړي، نو تر عصر تر روا کېدو پورې د جمعې د ورځې وخت دی. امام صاحب مالک وایي چې د طلوع د وخت نه چې یوه نیزه لمر راجګ شي، یوه نیزه دومره لمر راجګ شي د دې نه وخت شروع کېږي تر مازدیګر تر قضا کېدو پورې. او نور امامان او علما، جمهور علما او ټول علما د دین دا وایي د صحابه او کرامو پورې چې دا مونځ د ماسپښین د مانځه په ځای باندې راغلی دی. کله چې زوال وشي نو د دې مونځ دې وشي او همداسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمل هم او د صحابه کرامو عمل هم. نو د جمعې د ورځې هغه چې د ماسپښین مونځ دی د هغې په ځای باندې راغلی دی. فسعوا، نو تاسو وایي منډې مه وهوئ، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم ځینې خلک ولیدل چې څپ څپ یې کو، کله چې جمع وکړه نو ورته یې ویل چې تاسو دا اواز د خپو د چاو. یو صحابي ورته وویل چې دا زمونږ او چې مونږ مانځه ته راتلو. ورته نه، په سکینه، په امان او په آرام باندې به راځئ مانځه ته، منډې به نه وهئ. دلته د فسعو نه معنا دا دی چې ذهنا او زړه کې باید ته کوشش وکړې چې مانځه ته ورسېږي او په خپلو متینو قدمونو باندې لاړ شي. اوس چې کله ته راغلې دې مانځه ته، ذکر د الله ورته ویلی شوی دی. علما دا وایي چې دا ذکر د الله په دواړو باندې تطبیقیږي، هم په خطبه باندې او هم په مانځه باندې، ځکه چې خطبه سنت ته باید هغه واوري او اول کې ده، او کله چې مونځ کېږي نو دا هم ذکر د الله دی. دواړه د الله ذکرونه دي او دواړه وعظ او تبلیغ دی او د الله عبادت دي. په لحاظه دې دواړو باندې د دې ذکر الله دلالت په دواړو باندې شوی دی. بیع پرېښودل، شرا پرېښودل، خرڅول اخیستل پرېښودل، ولې؟ ذالکم خیر لکم، دا ستاسو دپاره یو بهتر کار دی، یو ښه کار دی. مؤمن باید بهتر کار وکړي، مؤمن باید د هغه کار نه ځان وساتي چې هغې کې بهتري نه وي. ان کنتم تعلمون، که تاسو پوهېږئ، یعنې تاسو که پوهېږئ، شرط دا دی چې الله جل جلاله ښه پوهېږي چې کوم شرط یې درته ایښی، کوم احکام یې درته درکړي دي، هماغه ومنئ، ځکه الله د ټول نه علیم دی، په هر څه باندې پوهېږي. اوس وایي چې فاذا قضیت الصلاة، اوس تاسو مونځ ادا کړ
او کله مونځ کو فانتشروا بیا لاړ شئ وګرځېږئ په ځمکه کې خواره شئ په ځمکه کې فی الارض په ځمکه کې خواره شئ وابتغوا او بیا ولټوئ فضل د الله جل جلاله من فضل الله د فضل د الله فضل د الله دا دی هر کار ته چې ضرورت وي که د خوراک ته ضرورت وي که د کسب و کار ته ضرورت وي که مزدورۍ ته ضرورت وي که سفر ته ضرورت وي او که نور د کور دپاره د ځینې احتیاجاتو د راوړلو دپاره ضرورت وي نو فضل د الله ولټوئ همدغه فضل د الله دی چې تاسو باندې لمونځ وکړو او سره د فضل د جومات ته ووتئ واذکروا الله او ذکر وکړئ د الله جل جلاله وایي تسبیحات وایي تکبیرات وایي او ځینې علما دا وایي چې د جمعې په ورځ سړی راځي هم باید تکبیرات ووایي الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر باید په لاره باندې هم تکبیرات ووایي ځکه چې جمعه د دې لپاره ده چې دا زموږ د هفتې اختر دی او د جمعې ورځ ولې راغلې ده د جمعې ورځ ځکه راغلې ده چې په داسې وایي په بلاغت او فصاحت په علمونو کې داسې وایي یوم المقدس عند اليهود یوم السبت د یهودو په نسبت باندې د یوم السبت یا د ورځه د خالي دا مقدسه ده او یوم الاحد مقدس عند النسوارا او د ورځه د یکشنبې یا د دویمه ورځ دا مقدسه ده دپاره د نسواراو او یوم الجمعه مقدسه عند المسلمین او د مقدسه ورځ او شعاري ورځ او د عبادت ورځ او بهتره ورځ د دې لپاره ده چې دا مسلمانان کوي ورځ ولی یهودو د سبت ورځ یا د خالي ورځ ونیوله ځکه چې هغوی داسې وایي چې الله جل جلاله په دې ورځ باندې د خلقت د ځمکې نه فارغ شوی دی ټول کائنات پیدا کړه مخلوقات پیدا کړه نو په دې ورځ باندې فارغ وو نو د دې فراغت دپاره موږ د دې احترام کوو موسی کلیم الله ته وویل شو چې یهودو ته ووایه چې د جمعې ورځ مقدسه ورځ ده کله چې ورته وویل چې مقدسه یهود مدام جنجالي خلک دي او جنجال پیدا کوي د خپل پیغمبر سره جنجال پیدا کوي د دې خبره یې ونه منله چې وایي نه منله فلهذا همدغه سبت ورځ او د خالي ورځ پاتې شو ورته همداسې یو نصاراو ته هم دغه جمعه تقدیم شو هغوی هم ونه منله الله جل جلاله د آدم علیه السلام سره سم د هغې د پیدایښت سره سم د جمعې ورځ پیدا کړه او راغله اوس د جمعې ورځ زموږ او ستاسو مقدسه ورځ ده او په دې کې دغه ذکر د الله دی کله چې موږ لمونځ وکړو د الله تعالی فرض غواړو په ځمکه کې خوریږو لعلکم تفلحون تاسو ته کامیابي حاصلېږي تاسو شاید کامیاب شئ په تاسو په هغه څه چې لرئ هغې ته کامیابېږئ واذا رأوا تجارة او لهوا انفضوا کله چې تاسو وګورئ تجارت وګورئ سوداګري وګورئ بزنس وګورئ او یا بله کومه لهو لعب یا کوم بله ساتیري وګورئ او یا د هغه څه وګورئ چې هغه وخت ضایع کوي نو تاسو هغې دپاره منډې وهئ او ورځئ ورته روانېږئ وترکوک قائمه او تا پرېږدي یوازې ورته ووایه قل ما عند الله خیر من اللهو ومن التجاره ووایې دو ته ای پیغمبره چې د الله تعالی په نیز باندې د لهو نه او د تجارت نه بهتر دا دی چې د الله تعالی ذکر ته کښېنئ والله خیر الرازقین په دې باندې د مسلمانانو اتفاق دی چې باید دې ته سړی کښېني ابن کثیر دا په ډېرې سختۍ سره فرمایلی دی چې باید هر څه پاتې شي که څوک دا کار کوي چې بیع او شرا کې حرام دی او حرام کار باید هر کار چې کوي د جمعې د اذان نه وروسته دا حرام دی ابن کثیر په دې باندې ډېرې زیاتې مسائل لیکلي دي او دا کار باید ونه شي ځکه چې دا خو یو غلط کار دی هو ځینې علما داسې وایي چې آدم علیه السلام او د حدیث داسې وایي چې آدم علیه السلام د جمعې په ورځ پیدا شوی آدم علیه السلام د جمعې په ورځ باندې جمعه د خټې او د ټول هر څه شوې ده آدم علیه السلام جنت ته د جمعې په ورځ باندې تللی آدم علیه السلام د جمعې په ورځ باندې جنت نه راوتلی آدم علیه السلام په دې ورځ باندې وفات شوی قیامت به په دې ورځ باندې کېږي او په جمعه کې یو ساعت دی چې د چا دعا ورسره مخامخ شي الله جل جلاله د هغې دعا قبلوي او ټول هر څه برابرېږي نو فلهذا د جمعې د عظمت او د دوی لپاره د مسلمانانو لپاره د دې نه مخکې کله چې مسلمانان جمعې ته راتلنو د دې نه مخکې د عربو په تاریخ کې د هغوی نه مخکې د هغوی یو پلار چې کعب بن لوی نومېده کعب بن لوی
دې به خطبه ورکوله د جمعې په ورځ ټول قوم د عربو به یې راجمع کوو دې ته به یې خطبه ورکوله او نصیحتونه به یې ورته کول. د کعب بن لوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نیکونو کې راځي او وایي علما چې دې کلم داسې خطبه نه ده ورکړې چې د شرک بوی کې تللی او یا د شرک الفاظ یې پکې استعمال کړي وي، بلکې یا دا یو موحد سړی او په دې ورځ باندې به یې دا بیانیه ورکوله. د دې ورځې اهمیت څه و؟ د علما کعب بن لوی چې کله وفات شو نو 580 کال کې دی 580 کاله مخکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم کله چې دی وفات شو دغه ورځ دوی تاریخ او جنتري جوړه کړه، کلندر یې جوړ کړ. بیا وروسته د دې کلندر چلېده چې تر څو پورې اصحاب فیل وشو. اصحاب فیل واقعه لإیلاف قریش الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل. کله چې دا فیل واقعه وشوه نو عربانو خپل تاریخ بدل کړ، سنه او کلندر بیا جوړ کړ د فیل نه، ویل به چې د فیل د واقعې نه دغومره کلونه تېرېږي، دغومره مخکې شو، دغومره د هغې نه وروسته چې بیا کوم تاریخ راغی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د هجرت سره راغی. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هجرت وکړ 2 تاریخونه شروع شو، یو شمسي یو قمري، د لمر او د سپوږمۍ. هغې ته قمري ویلی کېږي چې د شپې د خوا نه حساب شوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم هجرت، او شمسي دې ته ویلی کېږي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تګ د مهاجرت د ورځې نه حساب شوی دی. په هر صورت تاریخ زموږ د مسلمانانو د شمسي او د قمري نه شروع شو او په دې ورځ باندې موږ هغه خوشحالي کوو چې کومه ورځ باندې د جمعې ورځ وي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم هجرت رایادېږي نو موږ پرې خوشحاله کېږو چې موږ ته د یو تاریخ خاوندان شوي یو او د یو تاریخ موږ سره دی. روایاتو کې راځي چې کله چې د مدینې انصارو ته دعوت د یهودو نه ورسېده چې موږ سره یو ورځ د خالي ورځ یو ځای شئ، او یا د نسواراو دعوت ورته ورسېده چې موږ سره د یکشنبې په ورځ باندې یا د اتوار په ورځ باندې موږ سره یو ځای شئ، نو هغوی د دې نه ممانعت وکړه او خپلو منځونو کې کېناسته او د جمعې ورځ یې وټاکله. قدرتا د هغوی په مغزو کې الله جل جلاله د جمعې ورځ مقدسه ورځ کړه، هغوی هم همدا جمعې ورځ لمانځله او د دې جمعې د ورځې لمانځل په هغو کې هم شروع شو او د رسول صلی الله علیه وسلم دپاره د جمعې ورځ فرض شوې وه په مکه معظمه کې، اما د دې لپاره چې شرایط لازم نه او نه شو کولی خپل فرضي 5 وخته مونځ نه شو کولی، نو کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د هجرت په وخت کې راغی اول قبا ته لاړ، قبا نه بیا لاړ سالم قبیلې کې د جمعې مونځ خطبه یې ورکړه. نو د سالم قبا بیا وروسته د هغې نه خپل مسجد نبوي ته لاړه چې اوس فعلا دپاره دی، بیا په هغې کې د جمعې مونځونه شروع شو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې به خطبه هم لوستل کېدله، مونځ به هم کېده، خلک به د ډېر لرو لرو ځایونو نه راتله. څوک اوس علما دا وایي چې څوک اذان اوري باید د جمعې مانځه ته حاضر شي. د جمعې شرطونه خلک دي علما په خپله باندې وایي. امام شیخ ابو حنیفه وایي یو کلي کې چې 80 یا 40 کسه اوسېږي هغه باندې باید مونځ وشي. امام شیخ شافعي وایي چې که د دې نه هم لږ زیات وي نو پروا نشته دی. امام صاحب مالک وایي چې یو کلی بل پورې نښتې وي او ټول باید په یو ځای باندې راشي. ځینې علما دا وایي چې یو جومات ډک شي د محلې چې یو ځای پکې خالي پاتې نه شي دې ځای کې جمعه روا ده. هو ځینې علما دا اعتراض کوي چې دلته خو امام نشته. مثلا دې ملک اصطلاح د کفر ده، یو دارالحرب دی، یو دارالامن دی او یو دارالاسلام دی. دارالحرب کې جنگ جاری دی او یو اصطلاح د کفر ده چې هغه دارالکفر دی او یو دار اسلام دی. دار اسلام کې خو شته خلیفه شته موجود دی، اما دارالکفر کې خو اسلام نشته، دلته خو اصطلاح د کافر ده، د سلطه د کافر ده. تاسو دلته څنګه مونځ کوئ؟ نو علما فتوه ده د ټولې دنیا چې امیر په 2 قسماتو باندې تقسیم شوی دی. یو امیر هغه دی چې د خپل ټول هیواد وي او یو امیر هغه دی چې په خپله په جومات کې وي. خلیفه 2، یو خلیفه د ملک او یو خلیفه د امامت. دا خلافت صغرا دی. فلهذا کولی شي مسلمانان یو ځای کینی او یو عالم ځان ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وارث ځان ته وټاکي او د هغې امام په حکم باندې جمعې مونځ وکړي. نو دا د دوی دپاره روا دی، که په هر کلي کې وي او که په هر ښار کې وي او که په هر ځای کې وي. ځینې علما مصر ټاکلی دی، خو د مصر نه اوس خبره دا ده چې خلک زیات شوي دي، خلک مونځونه ډېر زیات کوي. که مصر یا ښار په هر ځای کې جوړ دی، مصر معنا دا ده چې احتیاجات ټول پکې رفع کېږي. نو اوس احتیاجات په هر ځای کې رفع کېږي، فلهذا د دې لپاره چې تجارت پرېږدئ، زراعت پرېږدئ، معاشرتي نور کارونه پرېږدئ. دغه په خپله باندې اجتماع د مسلمانانو یو معاشرت دی، یو ټولنه ده، یو اقتصاد دی، یو سیاست دی،
یو د الله جل جلاله روابط او اخلاق دي، حقوق دي، دې دپاره راشئ چې مونځ کې هر څه زده کوئ او د الله جل جلاله په دین کې کومې اجتماعګانې چې په مانځه کې جوړېږي، کوم چې د عبادت په خاطر باندې جوړېږي، دې کې د دنیا ټول مصلحتونه شته دي او د دې مصلحتونو لپاره مؤمنان ټول ورونه شي، یو ځای سره راغونډ شي. په لهذا د مونځ یا د عبادت یا د اختر مونځ یا د پنځه وخته مونځ او یا د جمعې مونځ، او رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي یو سړی جمعې ته راشي نو د یوې جمعې نه بلې جمعې پورې هغې ته ټول ګناهونه بخښل کېږي. جمعه د دې باعث ګرځېږي چې سړی هر څه جوړ کړي. د عثمان رضی الله عنه د وخت نه را دې خواته دا ټول هر څه شروع شوي دي. د دویم اذان شروع شوی، هو معذور کسان زنانه نشي کولی، ښځې نشي کولی، که مانځه ته نه راځي نه دي راځي، او که حاضر شوي پروا نشته دی. هغه څوک چې معذور وي نه راځي، هغه څوک چې ړوند وي او بل سړی لارښود نه لري نشي راتللی، او هغه کس چې مریض وي نشي راتللی، هغه کس چې مسافر وي هو که چېرته راغله او مونځ یې وکړو نو مونځ یې روا کېږي، پروا نه کوي، ثواب یې هم ډېر زیات کېږي، هغه هم د جمعې مونځ کوي. بندي مونځ نشي کولی، بند کې چې څوک دی، قیدي کې چې دی، حتی ځینې علما دا وایي چې هغو د جمعې په ماسپښین کې جمع هم نشي کولی، د جمعې مونځ خو نشي کولی. ولې؟ د جمعې د ورځې لپاره ازادي پکار ده، په ځنګل کې نه کېږي، په بیابان کې او په صحرا کې نه کېږي، او د دې ورځې لپاره ازادي پکار ده، او بندیانو او هغې ته ازادي نشته دی او نه په ازادۍ څوک وتلی شي او راتلی شي. نو دلته یې داسې فسعوا الی ذکر الله، د زندان نه سعی نه کېږي، منډه نه وهل کېږي، او وزر البیع، او پرېږدئ بیع. په زندان کې دا شیونه نشته دی، ځینې ځایونه داسې دي ځنګل کې دا شی نشته، په تامبوانو کې او په خیمو کې دا کارونه نه کېږي، ځکه نه کېږي، په بیابان کې نه کېږي، ځکه چې دغه شرایط د جمعې نه برابروي. هو په کلو او په بانډو کې او په هغه ځای کې چې خلک ډېر ډېر دي نو په هغې ځای کې کولی شي. وروسته د مانځه نه الله کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مونځ کوو نو دلته د یو قافله راغله، هغه قافله د هغه کس وه چې هغه په هغې وخت کې کافر د هغې قافله، چون د هغه وخت و زمان سره فقر او ګرسنګي ډېره زیاته وه، نو خلکو به دا ویل چې یو قافله به د کوم ځای نه راغله نو ټول به مخې ته ورواته، هغې کې به یو جار او سور غږېده، یو زنګ خطر به ویل کېده، او ټول به ورته ورتله او بیا په ډول او په سورني به ورتله. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د جمعې په ورځ باندې ناستو په منبر باندې نو قافله راغله، او دا قافله د دحیه بن خلف کلبي وه، او دا ډېره لویه قافله وه. خلک ویل چې دا قحطي او دا شیان که اوس موږ ور ونه رسېږو نو موږ نه به ټول شیان ضایع شي او موږ به بې احتیاج پاتې شو. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم مونځ دوی پرېښو، خطبه کې ووایي رسول الله صلی الله علیه وسلم، خطبه یې پرېښوده، اوس غلېده، هغه قافلې ته ورغله. نو الله جل جلاله ورته د هغې په بدل کې بیا داسې ویل که تاسو چېرته د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دا پرېږدئ، کله چې تاسو وګورئ واذا رأوا تجارة او لهوا انفضوا الیها وترکوک قائما، ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ځان ته پرېږدئ او تاسو تیزئ. 12 کسان رسول الله صلی الله علیه وسلم سره پاتې شوي وو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث دی، وایي که چېرته دا 12 کسان هم تللی وی، دغه وادي د مدینې به ټوله د اور نه ډکه شوې وې. دغه 12 کسان چې ناست وو، دې وخته پورې رسول الله صلی الله علیه وسلم خطبه مخکې د جمعې د مانځه نه ورکوله، لکه د اخترونو خطبه. کله چې دا حال شو چې څوک نه پاتې کېږي نو بیا وروسته دا خطبه رسول الله صلی الله علیه وسلم د جمعې د مانځه نه وروسته ورکوله. نو د هماغې سنت دی او تر اوسه پورې په هماغه وروسته باندې تلیږي. نو الله تعالی خیر الرازقین دی. دا یو اقتصادي مسله ده، او د اقتصاد د مسلې نه معنا دا ده چې دین مخکې کوي، اقتصاد ورپسې کوي. دین یو برانچ، یو څانګه ده، او اصل دین دی، عبادت وکړئ ټول شی نه به درته آسان شي. الله خیر الرازقین دی. نو چې ته رازق نه یې، الله خیر الرازقین دی، ټوله دنیا یې پاتې کړې ده. خو دا یو دین سوال دی، اقتصاد هم دین پورې وتړئ، یو برانچ ورنه جوړ کړئ، او د هغې ذکر د الله جلاله ذکر په هر ځای کې کوئ، د دې لپاره چې تاسو پوره مسلمانان شئ. نو د نبي صلی الله علیه وسلم خطبه خلکو اورېدله. امامان په دې کې ډېر زیات وایي چې دغه دحیه خلف بن خلف کلبي دې وخت کې مسلمان نه و، بیا وروسته مسلمان شو، او دا ډېر مالدار سړی و. د دې قافلې به د یو ځای نه او بل ځای ته راتلې. په عربانو کې په هغې وخت کې دومره یو معجزه موجوده وه، د دنیا ټولې قافلې به چور کېدلې، اما په دې نامه به چې د حرم شریف په نامه باندې به کومه قافله راتله، هېڅ چا غل سارق هېڅ چا ورته څه نه ویل، په خپله باندې به راتله او په ځای باندې به لګېدله، تر څو پورې چې خپل ځای ته به ورسېدله. نو دا د هغې وخت زمان و.
هو تجارتي قافلې هغه په امن باندې وي ځکه په هغې کې سهولت ډېر زیات دی د خلکو ګټې پکې ډېرې دي باید هغې ته څوک ضرر ونه رسوي دا یو منل شوی اصول دي چې تجارت آزاد دی په ټوله دنیا کې او دا د اقتصاد هغه څه دي چې انسانانو ته راحت پکې پیدا کېږي او د انسانانو د راحت د پیدا کېدو سره د دې ورځې ډېر مهم سوال دی هو رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې ورځې په باره کې فرمایي عن ابي هريره رضی الله عنه انه سمع رسول الله صلی الله علیه وسلم ما وی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو واورید د دې ورځې نوم مخکې عروبه جمعه د عروبي په نامه یادېده کعب بن لوی په دې ورځ باندې وی د دې باندې خطبه لوسته نحن الاخرون رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ وروسته یو پیدا شوي وروسته یو زمونږ پیدایش وروسته دی مګر موږ چې یو السابقون یوم القیامه ورځ په قیامت په دې ټولو نه به مخکې یو په اساس د دې چې موږ جمعه ولمانځو او موږ په جمعه کې مقدسه ورځ ده په دې باندې ځکه هغه د الله نه ده منلې بيد انهم اوتوا الكتاب سره د دې چې هغو ته مخکې کتاب ورکول شوی دی زموږ نه مخکې ثم هذا يومهم الذي فرض الله عليهم فاختلفوا به کومه ورځ چې دا جمعه وه دا په هغو باندې فرض شوه په هغو پکې اختلاف وکړه د دې نصیب یې نه شو هغو د خالي ورځ واخیسته ولهذا موږ او تاسو د جمعې ورځ واخله فهدانا الله فالناس لنا فيه تبع اليهود غدا والنصارى بعد غد هغوی د خدای په عذاب اخته شو یو ورځ مخکې یهودو غوره کړه چې د سبت او د شنبې او خالي ورځ وه او دویمه ورځ د اتوار ورځ وه هغې غوره کړه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ابي سعید خدري رضی الله عنه فرمایي روایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به غسل کو د جمعې په ورځ باندې په هر یو محتلم او بالغ سړي باندې غسل دی غسل کې دوه خبرې دي یا واجب دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته واجب ویلی دی مګر علما دا وایي چې نه دا سنت دی هغه واجب د غسل کله چې سړی کافر مسلمان شي غسل دی وکړي او کله چې سړی احتلام شي یا فرضاً ښځې ته نږدې شي نو هغې وخت کې دا واجب غسلونه وکړي نو دا غسل چې دی دا سنت دی سنت غسل مسواک وهل پاکې جامې اغوستل په قرار او په اسودګۍ باندې راتلل او په دې نیت باندې چې د جمعې لمانځه ته ځم په لاره باندې تکبیرونه ویل نو د دې کله چې دا تکبیرونه وایي نو د دې تکبیرونو سره سره د دې ثوابونه هم کېږي یو صحابي به چې کله به یې لمونځ وکړ نو دروازه کې به د مسجد ورې یا الله ما ستا فریضه ادا کړه او زه اوس بهر ته وځم ستا رزق غواړم تا نه غواړم نو بیا به بعد د هغې نه بیا په کسب و کار باندې شروع وکړه د دې لپاره چې موږ تاسو د جمعې په اهمیت باندې وپوهېږو دغه مفت کار نه دی دغه یوه اجتماع ده او په دې اجتماع کې ټول مشکل حل کېږي مریض پخپله هم کولی شي اقتصادي مشکل هم حل کولی شي د دوکانونو سودا هم اخیستلی شي دا ټول شیان د دې ورځې په برکت باندې کېږي همداسې د اخترونو کې همداسې د حج کې اقتصادي مشکلات زموږ او ستاسو دا ډېرې لوی لوی ورځې دا اوارۍ او موږ او تاسو ته سهولت را رسوي نو بیا اقتصاد کول په هر شي کې دی رسول صلی الله علیه وسلم من راح فی ساعت اول وخت کې چې څوک راغی نو د هغې لپاره هغه څه دي فکأنما قرب بدنه وایي هغه څوک چې مخکې راغی جمعې ورځ ته لکه د اوښ قرباني او اوښې خیرات کړی وي بیا وایي دویم من راح فی ساعت ثاني دویم وارې راغی دویم کس راغی فکأنما قرب بقرة هغې غوا حلاله کړه او د هغې خیرات یې وکړ او د هغې نه وروسته من راح فی ساعت الثالث څوک په درېیم ساعت کې راغی هغې کپشن ګډې حلال کړه او ګوسفند یا پسۍ حلال کړه ومن راح فی ساعت الرابع څوک چې په څلورم ساعت کې راغی فکأنما نمبر کې راغی قرب دجاجة هغې د خیرات د یوې چرګې او د یو چکن وکړ او بیا وی من راح فی ساعت الخامسه څوک چې په پنځم ساعت کې راغی فکأنما قرب بیضة لکه هغې چې یوه هګۍ خیرات کړي دي کله چې فاذا خرج الامام حضرت الملائکه یستمعون الذکر وایي کله چې امام راووځي خطبې ته کښېني مانځه ته راشي نو ټول ملایکې خپل دفترونه بند کړي او غوږ کښېږدي دې ته چې امام څه وایي نو د امام د ملایکو د اوازونو ته غوږ کښېږدي او خپل دفترونه بند کړي باید سړی هم د جمعې یو شرایط دا دي چې آرام کښېني په اسوده باندې کښېني او کله چې امام خطبه وایي د مابین د دوو خطبو دعا دې وکړي خلاصونه دې نه چکوي په زړه کې دې دعا وکړي او ځان ته دې لنډه دعا وکړي او رسول صلی الله علیه وسلم به چې د یوې خطبې د بلې خطبې تر منځ کېناسته قرآن به یې ویل یا به یو آیات ویل یا به یو شی به یې ویل خو قرآن عظیم الشان به یې ویل
د دې لپاره چې زموږ ستاسو بابا خلق شوی، د دې لپاره چې زموږ رسول الله صلی الله علیه وسلم دې جمعې ته احترام کړی او د دې عزت یې ساتلی او په اسلام کې یوه د جمع ورځ ده او یو بهترینه ورځ ده. د دې باید هغه څه وساتو کوم یو چې زموږ او ستاسو د عزت د ساتنې وړ وي او د خدای الله جل جلاله ته ورځ په قیامت باندې سره د قرآن، سره د جمعې د فرض ادا کولو او سره د ټولو عباداتو ورشو پاک صفا سوتره او طیبا، مسلمان سره طیب او پاکي خوند کوي. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة